شنو ما مالك رازي؟ واش ما سهرنا؟ دينا ميرب عني خوش حاله وسي الله دي بالرا دا خرج زمانه ما دي سي واغي لا نوس اش بطلي وكتاسو تلي نجي دا جوك رازي خبره يونا خبره ودي دا خبره دودي لك اش بط لاړو نو تاسو کې ناشته جی غلاو نو مله کا به خوړه لگا نه داغه خېټه سي دا از بس داغه کمې به زه پورا کوم ان شاء الله چې تاسو وې پورا کوي زه یو سندره شپې او ټپه شپې کوم یو چې هر یو دی ویلا نه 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 هغه د سیم په غاړه شه نه هغه یو خو نه کوي کنه زه د سیم په غاړه شه او د سیم په غاړه شورا په غاړه سین پغاڑا ود سین پغاڑا شورا پغاڑا ود سین پغاڑا شورا پغاڑا اپنا زوے بسے مجاڑا اپنا زوے بسے مجاڑا شاید ملنګ د دې مایک نه خوشاله ده شنو نه سوري د اشمت سحر په واسطه خسته سندره وری ده شنو ما ته چرته تللی وي نرشا اشمت خلک استاد له اساس اشمت خلک خلک چې د کور راځي کنه نو الله بجلی لا نو نو ته اچانک نو ما ته څه پته و چې تاسو دومره زر راځي